وای که عمران خان واپس اقتدار ته راغلو نو عمران خان و موږ ته پانسي راکړي. دا خبره چا کړې په دې باندې هم ډیټیل سره ډسکشن کو. بل پی ټی آی په اسلام آباد کې د جلسو کولو اعلان هم کړی دی چې موږ په اسلام آباد کې غټه جلسه کو. د دې حواله سره هم اهم اپډیټ سی. بل د پی ټی آی چې کوم پرون چې کوم کیس شوی دی په مختلف عدالتونو کې داغه تفصیل به هم په دې ویډیو کې شریک کیږي. بل شاه محمود قریشي رهایی نه پس یو ځل بیا گرفتار شوی دی، په هغه هم لږ ډیر ډسکشن دی په څه وجه شاه محمود قریشي گرفتار شو، په هغه لږ ډیر ډسکشن کو. بل الیکشن کمیشن یو ځل بیا انتخاباتونه تختیدو د لپاره څه اهم پلان چې کوم دي څه غټي خبرې غټ سوالات جوابات مخې راغلي دي. بل د ایمل ولی خان خلاف پېښور های کورټ کې هم توهینی عدالت درخواست دایر شوی دی. دا ټول تفصيلات په دې ویډیو کې ډسکس کوو. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. کچره عمران خان و اقتدار ته واپس راغلو نو بیا زمون خیر نشته او مونږ ته پانسي راکړی. یو ډیر سینیئر صحافي جاوید چودري چې کومه خبرې کړې دي په هغه لږ ډیر ډسکشن کوو. جاوید چودري ویلي چې د عمران خان امیدوارانو نه کاغذات نامزدګي په زور اخیستل کیږي، نو دې سره عمران خان قد او مقبولیت کې اضافه کیږي. عمران خان نور هم مقبوله کیږي او دا څنګه پوزیشن چې د عمران خان مقبولیت روان دي نو ډیر زر به تاسو وایي چې عمران خان به د مقبولیت حدونه کراس کړي او د عمران خان مقبولیت د عمران خان مخالفینو د لپاره غټ مشکلات جوړول شي. او وای کچر عمران خان جیل نه بهر وروته نو بیا د عمران خان چې کم مخالفین دي نو هغه وای چې بیا به زمون سکیږي او کاغه چر جیل نه بهر راغو 2/3 اکثریت سره الیکشن هم غټلو نو بیا به زمون له پسړکونو باندې هغه پانسیان راکړي. دا د عمران خان د مخالفینو سوچ ته، د عمران خان د مخالفینو خبرې دي. کچر عمران خان اقتدار ته واپس راغو دغه لپاره چې څومره ظلم مونږ عمران خان سره کړی دی نو خامخا هغه به بیا موږ خپل بدلا خلی. نو دا د انکشافات دي. بل پی ټی آی په اسلام آباد کې د جلسو کولو اعلان کړی دی. بیرستر ګوهر علي خان په اسلام آباد کې د جلسې کولو غټ اعلان کړی دی او د لپاره په اسلام آباد های کورټ کې پټیشن هم دایر کړی دی چې موږ ته د اسلام آباد کې د جلسې کولو اجازه راکړل شي. بل طرف ته عمران خان سره د ملاقات اجازه او د انتخابي نشان د لپاره ډسکشن کولو د لپاره او مشورې کولو د لپاره هم وخت غوښتنه شوې ده. بل د عمران خان چې کوم کیسونه پرون شوي دي په هغه باندې لږ ډېر ډسکشن کوو. توشاخانه کیس کې سزا معطل کولو درخواست د بچوټیانو نه پس په هغه باندې سماعت کیږي. د وخت سپریم کورټ په چوټیانو باندې دی او 1-2 د پاره مطلب 1-2 چې کوم را روان 1-2 جنوري دی نو کې د شي په دغه تاریخ باندې په دغه درخواست باندې سماعت وشي. بل توهینی الیکشن کمیشن کیس کې په عمران خان باندې فرد جرم عاید نشو او سماعت 3 جنوري پورې ملتوی شو. بل سایفر کیس کې جج ابو الحسنات د بیماری په وجه سماعت بغیر د کاروایی نه ختم کړو. سماعت 29 دسمبر پورې ملتوی شو. راتلونکي 29 دسمبر باندې با د سایفر کیس سماعت کیږي. بل شاه محمود قریشي چې کوم دی د اډیالا جیل نه رها شوی دی او رهایی نه پس دوباره د پولیس باری نفری راغه او شاه محمود قریشي په دیکو باندې گرفتار کړی دی او د کیمرو مخامخ شاه محمود قریشي چې د جیل نه رها شو اډیالا جیل نه بهر راووتو نو ولته میډیا ولا صحافیان هم موجودو چې ته انټرویو وشتا کیمرې کولو یو د کولو کیمرو په مخامخ باندې د پولیس باری نفری راغه او شاه محمود قریشي په زور باندې په دیکو باندې پریزن وین لغې جوړه دی او ځان سره بوتل دي چې بیا غي نه پس دا خبره هم راغه چې شاه محمود قریشي د 9 مې مقدمو کې دوباره گرفتار شوی دی. نو په دې ویډیو کې دا اپډیټ شو. د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام.